د 2000 میلادي کال جنوا غونډه چې د سویس په قربتو پانلاین بڼه وشو په کې نړیوالو افغانستان سره د راتلونکو څلورو کلونو لپاره خپل مرستې اعلان کړې. د غمرستې چې نړیوالو یې افغانستان ته د ورکولو ژمنه کړې شاوخوا 14 میلیارد یعنی 14 زره میلیونه ډالره کېږي، خو ورکول یې په مختلفو برخو کې مشروط بلل شوي دي. د مرسته شوو کڅوړو له ډلې اروپایي ټولنې د راتلونکو څلورو کلونو لپاره د 1.2 میلیارده یورو په اندازه مرسته اعلان کړې، خو استازي ټینګار کړی چې دا مرستې به جنسیتی برابرۍ، ولسواکۍ، د قانون حاکمیت او بشري حقوقو ته د ژمنتیا په موجودیت کې ترسره کیږي. همداراز امریکا د راتلونکو 2021 کال لپاره 600 میلیونه ډالر مرسته اعلان کړي چې 300 میلیونه مرسته د سولې پروسا کې پرمختګ سره مشروطه یاده شوې ده. د هیوادونو په کچه تر ټولو ډیر مرسته هند اعلان کړي چې 3 میلیارد ډالر ده، او همداراز په کابل کې د شاتوت بند جوړولو ژمنه هم تازه کړله. کچه هم هند مرسته اعلان پر مهال څه نه دي مشروط کړي، خو یو شمیر مرسته کوونکو هیوادونو او بنسټونو بیا د ژمنو پوره کولو او په مرستو کې د لا زیاتوالي لپاره افغانستان کې د امنیت ټینګښت، اوربان سوله او پرمختګونه مهم یاد کړي دي. افغان ولسمشر چې د ویډیو کانفرنس لارې دغه غونډې ته وینا کوله، ویلي داسې سوله غواړي چې د افغانستان د اساسي قانون او د بشري حقوقو له نړیوالو ارزښتونو سره برابر وي. نوموړي همداراز اداري فساد سره په مبارزه کې د پرمختګ خبره هم کړې، ویلي دي چې له اداري فساد سره د مبارزې برخه کې له دوه معیارونو پرته نور ټول عملی شوی دي. بلور طالبانو بیا د جنوا غونډې تر پیل وړاندې په ویلامه کې ویلي و چې نړیوال دي له طالبانو سره په همغږۍ افغانستان سره مرستې وکړي تر څو په سمه توګه مستحقو خلکو ته ورسیږي. دوی افغان حکومت ترنوي چې له دغو مرستو یې چارواکي شخصي جیبونه ډکوي، ویلي و که چیرته نړیواله ټولنه د اوسني حکومت له لارې خپلو مرستو ته دوام ورکوي، نو طالبان دا مرستې نه غواړي او هرکلی هم نه کوي. اوس اساسي پوښتنه دا ده چې ژمنه شوې شاوخوا 14 میلیارد یا 14 زره میلیونه ډالر به د افغانستان پر آبادۍ مصرفیږي، او که د غلا کولو لپاره به ورته 14 زره لارې لټول کیږي. قدرمن اوریدونکو، تاسو ته سلامونه وړاندې کوم. د نکاس په خبر او نظر خپرونه کې نن ورځ بحث په همدې موضوع دی. زه امان الله زړور یم او د بحث لپاره را سره دوه قدرمن میلمانه دي، د چارو شنونکی محترم حفیظ الله علی خیل او د پانتون استاد محترم حضرت جعفر عرب. تاسو دواړو ته خره خلاص وایم. مننه. قدرمن اوریدونکو، تاسو هم کولای شئ په 0212-25-250 او 0212-25-250 شمیرو باندې اړیکې موږ سره ونیسئ او د موضوع په تړاو نظر شریک کړئ، له میلمنو پوښتنې وکړئ. علی خیل صاحب، کلمره تاسو ته راشو. خبر نه و چې نن افغانستان د نور ملکونو سره د مرستې او همکارۍ ژمنې تازه کولې، پر ځای د دې چې افغانستان د نور مرستو ته اوس کم یو زیاتې وایي؟ بله شک. سلام تاسو ته، ښاغلی عرب صاحب ته، تخنیکي همکارانو ته، او د انعکاس رادیو ټولو درنو او قدرمنو اوریدونکو ته. بله شک، افغانستان له 2000 کال را په دې خوا د نړیوالو د مرستو پر اتکا باندې ولاړ هیواد دی، او لا هم په تیرو 10 کلونو شاوخوا کې دوی ونه توانیدل چې دوی ووایي چې موږ د افغانستان لپاره باید مرستې نورې ونه شي. که تاسو وګورئ د نړیوال جنگ چې کله اروپا تر سخت ړنګه شوله، او هغوی ته اقتصادي زیربنا وې، او د هغوی هر څه ختم شول، خو هغه مهال نړیوالې ټولنې او په ځانګړې توګه امریکا له دوی سره مرسته وکړله، او هغه و چې اروپایي ټولنه په ډیر کم وخت کې وتوانېدله چې بیرته د مرستندویه هیوادونو په شکل له نورو سره مرسته وکړي. بالخصوص هغه مهال جرمني درته یادولی شو، فرانسه هم درته یادولی شو، ولې بدبختانه چې یوازې له 13 کلونو را په دې خوا په مختلفو برخو کې 1 تریلیون ډالر شاوخوا امریکا ولګول، نړیوالې ټولنې مختلف مرستې وکړي. د 2014 کال د جنیوا کانفرنس هغه مهال راپور باید وړاندې شوی وای چې هغه پیسې په کوم ډول باندې دوی ولګولې، او بیرته باید د هغې راپور هم نړیوالو ته، او دغه راځي افغان ولسته ځواب ویونکی وای دغه دولت. ولې بدبختانه چې نه یوازې زموږ اقتصادي پرمختګ کړی دی، بلکې زموږ زیربناوې نه دي جوړې، تر څنګ د فقر کچه په اوسني حالات کې شاوخوا د اوسني حکومت چې غني په واک کې دی، دوی خپله په زغرده وایي چې شاوخوا 90% د فقر کچه زموږ لوړه شوې ده. یعنی 10% هغه خلک دي چې هغوی هم د دولت لوړ پوړي چارواکي دي چې هغوی د واک په ګدۍ باندې ناست وي، په مختلفو
ادارو کې په لوړو معاشاتو باندې کار کوي. بدبختانه افغانان لا اوس هم له مختلفو ستونزو سره ښکیل دي. دوی له اوس هم په د نړۍ په کچه د مهاجرت لوی برخه تشکیلوي. اقتصادي زیربناوی مو لکه څنګه چې باید جوړ شوی وای له تیرو شاوخوا شلو کلونو را پدې خو موږ د اساسي زیربناوی شاهدان نه یو. بل خصوص ک د سلما بند ته یادونه وکړو، ځینې نور د کچګي بند چې دی اوس مهال کار روان دی، د شاو روس بند چې ماغه هم کارونه شاوخوا تکمیلېدو په حال کې دي، دا هغه لوی ستر پروژې دي چې د افغانستان د اقتصاد پر غولو کې رغنده کار کولای شي. خو له بدبختانه موږ په تیرو شلو کلونو کې ونه شو کړلای چې د یو قوي حکومت او یو داسې ستراتیژي په پلي کولو سره هم نظام قوي شوی وای او هم ولست رفاه منځ کړی وای. ډیره مننه استاد محترم. تاسو راځو، تاسو څه فکر کوئ چې د اداري فساد په کتو په افغانستان کې چې کاچې زیات خودل کیږي، دغه مرسته شوی چې اوس دیوازې ژمنه شوی ده او ځین مشروط شین خودل شوی چې هغه د پکتو به د مرسته ورکول کیږي، د دغه اداري فساد په کتو افغانستان کې به دغه مرسته په سمه توګه مصرف شي کنه؟ اما هغه څنګه چې مشهور ده چې شخصي جیبونه بډک شي دغه سی بوش. مننه زړهور ستاسي علي خیل صاحب، درنو اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. د جنیوا کانفرنس د بهرنوی مرستو د جذب په خاطر باندې د لومړنۍ کانفرنس او ناستم نه ده، ولې دینه مخکې من زیات کانفرنسونه درلودل او دا غي من شهیدانو چې په تیرو کانفرنسونو کې چې د نړیوالو لوري مرستې کېدلې د افغانستان د رفاه او د پرمختګ او پرمختیا په خاطر باندې پاغي کې هم د غمرستي مشروطي وي او د افغانستان د اداري فساد سره د مبارزي او همدارنګه مختلفو نورو بخښونو کې کاغه اقتصادي او ټولنیزو بخښونو کې حتی د ولسواکۍ په برخه کې غوښتنه شوی و چې باید شفافیت وجود ولري او د خپل کارونو راپور فیدبیک باید له دوی سره شریک. خو متاسفانه افغانستان بالخصوص د اداري فساد په برخه کې پاتې راغلی او تیر حکومتونه که موږ ورته توجه وکړو چې هغه د پخواني ولسمشر حامد کرزي لنډمهال اوږدمهال او واکمني وه او منځمهاله واکمني او له هغې وروسته د وحدت ملي حکومت او اوسني حکومت مشارکت ملي دوی ډېرې ښې ژمنې کوي، په عملي ډګر کې بیا د دوی د کارونو څراک نه ښکاري. هغه تمه چې ولسونو له دوی درلودل او نړیوال ورسره مرسته کړې وه او دوی هم له ولسونو سره په انتخاباتي کمپاینونو کې چې غواړي د خلکو نه رایې راجذب کړي، رایې ترلاسه کړي، ډېر ښایسته پالیسیان دوی وړاندې کوي او ډېر ښایسته ژمنې کوي، خو په عملي بخش کې بیا هغه ژمنه چې دوی کړي موږ یې شاهدان نه یو. تاسې ولسونو ته مراجعه وکړئ، ولسونه د هغه مرستو چې د افغانستان سره شوی اوسې حکومت اطمینان ورکوي نړیوالو ته چې موږ دغه ژمنې عملي کړي او یو چارچوبې ورته رامنځته کړو. د خلکو دسترخانونو ته مراجعه وکړئ چې آیا په دسترخانونو کې هغه تغییر چې دوی غوښته چې راولي او ژمنه یې کړې وه شته ده؟ نشته. نو په مختلفو بخښونو کې د اداري فساد سره د مبارزې په برخه کې موږ د دې هیواد د خاریانو په توګه په خبرونو میډیا او رسنوي کې یوازې الفاظ او لیکن یا وروخو، موږ عملا د لوړپوړو چارواکو چې ادعا موجوده ده چې هغوی په اداري فساد کې ښکیل دي او همدغه بهرنۍ مرستې چې راځي اکثره د هغوی جیبونو ته ځي، محکمه نه شول، عدلي او قضایي تعقیب په ښکاره ډول له ولسونو سره نه ده شریک شوي. نو معلومه ده چې په دغه میکانیزم چې دولت یې غواړي مخې ته لاړ شي دغه مدیریت ناکامه مدیریت ده، او د دې لپاره یو غوره کاري ټیم او غوره میکانیزم پالیسیان شته. قوانین ډیر ښایسته ډیزاین شوي خو په عملي برخه کې دوی بیا کار نشي کولی. د دې لپاره یو نوې تګلارې ته ضرورت شته ده چې باید مدیریت شي، او مرستې هم هغه د مدیریت اغیزمنتوب مسله او هم د ګټورتوب مسایل باید په پام کې ونیول شي په ماغه مشخص وخت کې په لږو مصارفو سره په سمه توګه چې ولسونو ته یې ګټې ورسیږي او د ولسونو له وړتوبونه پکې مشخص شوي وکارول شي او د هغوی د خدمت لپاره چمتو شي.
ډیره مننه دا مسایل به تر غرزوم دی با سره غرزو علي خیل صاحب امریکا شپږ سو میلیون ډالر مرسته دی 2020 کال لپاره اعلان کړی دی دوی دغه مرسته دی یو کال لپاره ویل دی خو یو چې به ویل دی 300 میلیون ډالر مرسته به د سولې پرمختګ پورې مشروطه وي څه فکر کوي د سولې راتک په 300 میلیون ډالر پورې تړل شوی دی یعنی دغه د سولې قیمت 300 میلیون ډالر دی کنه دوی په دې کې کوم بل څه لټوي وګورئ د امریکا مصارف کروزمره وګورو په افغانستان کې دوی یوازې د یو ورځ مصارف شاوخوا کېدل شي دوه عمر ووسیږي هر ورځ محاربوي جګړې اکمال او د هغې حمایه دا یو لوړ مصارف غواړي په دې روسي کې نه یوازې دا چې جګړې شي د تخصصه دی بل دا چې په امریکا کې ټاکنې وشولې او کېدل شي د نظام په بدلون سره یا د حکومتونو په بدلون سره کېدل شي د هغوی په میکانیزم کې یا ستراتیژي کې هم څه ناڅه تغیرات راشي یعنی دا مرسته په نسبت د نورو هیوادونو ته کمې دي د امریکا لخوا چې اعلان شوی دي ستاسو د امریکا د مصرف سره دا تناسب ګوري امریکا کېدل شي وغواړي د طالبانو ته د یو سیاسي ډلې د منلو په صفات باندې او د راتلونکو نظام د برخې جوړول شي د افغانستان په نظام کې مدغم شي کېدل شي هغه ته یو اشاره وي چې موږ وکول شو چې ساسو د بقا لپاره موږ خپل مرستې یو کلن کړلې او ډیره غوښتنه چې هم د طالبانو ده او هم د امریکایانو ده موږ سولې ته ورکړله او کچیر تاسو د نظام برخه شوینو کیدل شي موږ د غمرست لا لوړی کو او بل خبره اساسي خبره ده چې د سولې مصارف فکر نه کوم ک په 300 میلیونو ډالرو په دغه باندې دوی جبران کی ځکه یوازې هر ورځ مصارف چې په قطر کې کیږي د طالبانو ته دغه مصارف څوک ورکړي د افغانستان دولت مصارف څوک ورکوي دا ټول د امریکا پر غاړه باندې دي نړیواله ټولنه خو مستقیما د دوی چې د جنیوا په کانفرنس کې تاسو وګورئ د دوی په زغرد ویل چې افغان دولت او طالبان دي اوربان وکي د دوی ډیر خبره متمرکز په اوربان باندې وي د جنسیتي اړیکو پر پاللو باندې وي د غراس د خزو د حقونو او د تیر نن سکلونو لاسراوړو پر پاتې کېدلو باندې وي د هغه څه دي چې هم نړیواله ټولنه پابنده ده دغو ژمنو ته او هم باید ولسونه او دغه راس افغان حکومت دغه ګرد سره دغه کوم مطالب چې په جنیوا کانفرنس کې وشول د دوی باید پابند ووسیږي اساسي او مهمه او ضروري خبره ده چې نړیواله ټولنه د افغانستان حضور اوس مهال چې دوی ډیر زیات فوکس پدې کوي چې د افغانستان روان وضعیت کېدل شي د نړۍ پر حالاتو باندې تغیرات راوړي ځکه چې روسیې هم په وویل چې د افغانستان نامني کېدل شي منځني ختیځ او د غراز آسیایي هیوادونو لپاره یو ګواښ ووسیږي بل یو اسنۍ هیواد هند و چې بې قاعده او شرط یې له افغانستان سره ډېرې مرستې وکړلې دا هر هیواد په افغانستان کې د خپلو مقاصدو او مطلبونو لپاره مرستې اعلان کړي اکثریت هیوادونو تاسو ګوري یو کلنې مرستې اعلان کړې دي او هم په مشروط ډول کېدای شي چې د دوی شرطونه که چیرته پلی نشي دوی دغه خپل مرستې وځنډوي تر هغې پورې کېدلی شي د سولې په خبرو کې پرمختګ راشي او د نظام په بدلون یا د حکومتونو په بدلون سره کېدلی شي دغه مرستې زیاتې او کمې شي امریکا هم د نوي حکومت د جوړیدلو په درشل کې ده د دوی د غمرستې چې ډیره برخې شاوخوا نیمایي برخې سولې ته ځانګړې کړې ده معمول ده چې دوی بغواړي چې د راتلونکو نظام په افغانستان کې یو نوی حکومت رامنځته کیږي د هغې د ملاتړ لپاره په خپلو تګلارو او پالیسۍ کې تغیرات راوړي او د یو قوي حکومت په درلودلو سره دوی وکولای شي یو ښه ملګری په افغانستان کې ډیره مننه استاد محترم هند علي خیل صاحب اشاره وکړه پښتنه ممدا ده چې هند تر د هیوادونو په کچه تر ټولو ډیر مرسته کړې ده آیا هند پر اختیار د افغانستان غمخوار دی او که د خپلو موخو لپاره تر نورو ډیر مرسته اعلان کړې ده ځکه پاکستان هلته هغه هیواد دی چې په دې وروستیو کې صدر اعظم افغانستان ته راغلل د اړیکو د ښه والي په اړه خبرې وشولې نو څه فکر کوئ د سیمې هیوادونو او د نړۍ د هیوادونو مرستې د افغانستان سره ډیر پر همده باندې را سرخی چې سولې ته رسیدنې لپاره کار وشي
په افغانستان کې د سیمه هیوادونو نور نه وړي چې د تروریزم پر ځای باندې دغه سیمه بدل شي او د سیمه او د نړۍ لپاره دا ګواغ ده خطر ورته پیښ کوي. نو په دې خاطر د هند تشویشونه شته ده دلته او د پاکستان ډیر رول او سهم کاغه د شولې په برخه کې دا یا هم پراتلونکو نظام کې کچیرته د سی حکومت یا یو تشکیل یو نوې نقشې جديدي چې په هغه کې د هند رول حشیته کې نو معلومه خبره ده چې او به تشویشونه لري خو د امرستي چې د هند لوري تر سره شي وي دی هغه په دې خاطر دي چې د اوسنی نظام د ملاتړ لپاره دوی غاک پورته کی ځکه په اوسنی نظام کې هم اکثره خلک سولې ته د یو ګدمهاله پروسې په توګه ګوري او نو وړي چې دا پروسه د یوې مطلوبې نتیجې ته ورسیږي. یعنی مخالفین د سولې شته دي او تاسو ګوري په میډیا کې هغه ادبیات کاری چې هغه د سولې په وړاندې خندونه ایجاد کړي او په عملي ډګر کې هم ځینې هیوادونه دي چې هغه کار کوي ترسو د حکومت او د طالبانو ترمنځ د مذاکراتو خ روان بهیر له خندونو سره مواجه کړي. نو ممکن یو بل استراتیجی دا اوسی چې هند د دغه کومکونو پر اساس باندې د اوسنی نظام له دریزم لاته وروکی چې او ډی ټینګار لکه خونی اوسنی ولسمشر هغه د اساسي قانون پر اساس باندې د سولې تعریف کړي په داسې حال کې چې د نړۍ اکثره هیوادونه هغه سیاسي جوړجاړې باندې تاکید لري او سیاسي جوړجاړې هغه به یو بل لار ده. نو د دغه سو هیوادونو مرستي د سیمه د رقیب هیوادونو د تشویش لواجی او امدارنګه د خپل نفوذ او د خپل ګټو د خوندیتوب لپاره تر سره کیږي. خو موږ دغه ګټو دغه مرستو ته باید خوشبینه اوسو او د دې د مدیریت لپاره باید برنامه‌ریزی وشي او په هغه برخو کې چې اړتیاي لومړیتوبونه د خلکو وسی په هغه کې په مصرف ورسیږي او جدي مراقبت ته په دې برخه کې ضرورت شته. ډیره مننه علي خیل صاحب. نړیوال چې مرستې د افغانستان په سولې پورې مشروطوي ولې د مرستو پر ځای خپل دوی سولې ته کار نه کوي ځکه دا په ډاګه ده چې نړیوال د افغانستان سولې راوستو کې رغند رول لوبول شي کوي غوړي سولې رامسته کی نړیوال کول شي دغه کار اما یوازې مرستې دي چې دوی د سولې پورې مشروطوي. وګوري نړیوال بل شک دوی پر هغه ټولو ډلو ټپلو باندې چې هغه په یو نه ود د تخریب یا د وشنو لامل ګرځيږي په دوی باندې فشار راوړل شي یا پر هغه هوادونو فشار راوړل شي چې دوی په یو هواد کې د جګړې ملاتړ کوي بل شک. خو له بدبختی دلته دا چې په افغانستان جګړه د یو کال او د یو پنځو کلونو نه ده. جګړه دلته لتیرو څو لسیزو را پدې خور روانه ده. د نظامونو پاتې جګړه افغانانو ته په میراث پاتې ده او جګړه د نورو هیوادونو استخباراتي کړی او په افغانستان کې د خپل ګټو او مقاصد په خاطر باندې اچول او دغه ګټو د پاللو لپاره هر هیواد مجبور او مکلف دی چې د خپل ګټو د خوندیتوب لپاره هغه هیواد حمایه کړی چې په افغانستان کې د نننه هغوی ډلې لري او د هغو ډلو د شتون او د هغوی د ملاتړ په خاطر باندې هغوی ته کار وکړي. بدبختانه چې نړیوال ټولنه له 2014 کال راهیسې چې کله واک د حامد کرسی د دوه کلنې دورې د پات رسیدلو وروسته اشرف غنی یا ملی وحدت حکومت ته سپارل کیږي له هغه مهاله په افغانستان یعنی په کور دننه سیاسي او اقتصادي جنجالونه لا ډیر شول او په دې وروسته کې حتی په کور دننه افغانان هم پر روان سیاسي حالات باندې د اندېښنې وړ دي. دوی وګوري هر ورځ موږ ځوانان نورو هیوادونو ته د مهاجرو په شکل باندې ځي. دلته د اقتصاد کچا خطر اغله اقتصادي ظرفیت زموږه هغه ځوانان جذب نشو کړلای چې دوی ته کار شوی وای. بل نړیوال ټولنه د وخت له حکومتونو او له چارواکو سره ډیر نشتی اړیکې لري او بل دا چې مهمه او اساسي خبره ده چې دغه هیوادونه چې مرستې کوي د افغان دولت سره په روان فساد کې دوی ښکېلي کچیرته دوی د لدغه ډلو یا دغه حکومت په اډانه کې د نن له چارواکو سره په فساد کې خپل نیوی دوی ول راپور نه غواړي.
دوی ولی د ولس ملاتړ نه کوي، ولس ولی نه راجګوي چې د خپل حکومت د دوی د مرسته شو پیسو پښتنه وکړي. زموږ استری پروژې نیمګړې پاتې دي. د دوی هر هغه پروژه چې عملي کیږي د دوی په شرایطو باندې په افغانستان کې تر دغه مهاله پورې پلی شوې ده، نه د افغان حکومت او نه د افغانستان د ولس په ملاتړ او د هغوی د غوښتنې په اساس باندې. هر څه چې کیږي بدبختانه په افغانستان کې د بهرنیانو د خوشحالولو او د هغوی د خپلو ګټو د خوندیتوب لپاره ډېره مننه لیکلسه. یو څو اورېدونکي مرا خلو ځکه مرستې هم تر ډېره پورې دي عام ولس لپاره شوې دي، افغانستان د بهبود لپاره شوې دي. اوریدونکي راخلو او د غوي نظرونه. السلام علیکم. بل استاسو غږ راځي مګته کاری فرزین حنفی خبرې کوم د جلال آباد ښار استاسو او استاسو کلمنو من منو اندرنګ اوریدونکو تخنیک کاران ته سلام علیکم. علیکم السلام. ډیره مننه مهرباني وکړئ حنفی صاحب. دا چې ډېر خپل رنگونه خپلونه مده د ارخونه لري، نو لومړی خو د غور د هند پاک لبل وایم چې تاسو د هند پاک لبل وایم چې هند په افغانستان سره د رښتینی خدمت یا رښتینی حکم وادي چې یا رښتینی وي که نه. دا په ډار سره موږ ویلی شو چې هندوستان تر اوسه پورې تر پخوانه تر اوسه پورې افغانستان سره ښې اړیکې لري او هېڅکله هغوی نه غواړي چې افغانستان سره خیانت وکړي او د افغانستان د ولس او یا د خاورې سره کوم زیان ورته ورسوي یا کومه جفا ورسره وکړي. دا چې پاکستان هېواد که اگر چې ځینې مسلمانان هم پکې شته خو کفري هېواد د اسلام په جامه کې د فرنګیانو کېدول همېشه د خاورې د افغانانو په وړاندې پنډ افغانستان د ورانولو کوشش کوي، همدارنګه ایران هم. او راځو دې ته چې ولې حنفي صاحب تاسو د هند یادونه وکړه. حنفي صاحب تاسو د هند یادونه وکړه چې هند په پاک نیت باندې افغانستان سره مرستې کوي، هېڅکله نه غواړي دوی سره خیانت وکړي. آیا داسې ښکاره مثالونه شته چې هند له افغانستان سره مرستې کړي وي او بیا دې پکې کوم مطلب نه وي لیدل شوی او دغه مرستې د دوی د په ښکاره د پاک نیت نه وي؟ یعنی که تباور وکړي که تاسې څېړنه وکړي هېڅکله به تاسې کومه نقطه پیدا نه کړي چې هغوی د افغانستان سره کومه دفاع کړي. همدارنګه د دې ډېرې بیا هغه ادعاوې چې ځینې یو شمېر شنونکي یا هم د چارو کارپوهان دوی وایي چې هند په دې موخه باندې له افغانستان سره غواړي ښې اړیکې وساتي تر څو پاکستان د هغوی سرسخته دښمن دی، تر څو د هغوی پر وړاندې افغانستان وکاروي. نه خیر، دا خو هېڅکله نه شي کېدی ځکه چې افغانستان سره پاکستان چې کومې جفاوې کړي او هند پخپله په خپل اړخ باندې پاکستان سره لګې دښمني لري او همدارنګه افغانستان خپله هېڅکله نه هغه نه غواړي چې افغانستان نه ګټه واخلي او نه افغانستان د هغوی نه چون دا دښمني شریف دی. نو خپله دا چې داسې کوي ځکه پاکستان نه یوازې ګوره تر څو چې پاکستان وي دا تقریبا نړۍ کې خور فساد او د سبب مسلمان وي. نو پاکستان د اسلام په جامه کې همیشه اسلام تقاول اسلام بدنام کړی، اسلام وژلی دی، افغان وژلی، افغانستان وران کړی. نو د هند ډېرې کسې اسلام ډېر وخت به ولي شي. بل دغه تاسو پوښتنه وکړي یعنې مطلب څنګه افغانستان ولي نړیوالو سره حکومت وکړي چون چې دوی همیشه دوی سره حکومتونه کېږي. ګوره دلته زموږ کومه تمن خلک دي کوم چې زموږ تجاران دي دوی همیشه په نور هېوادونو کښې پانګونه کوي، په نورو هېوادونو کښې سرمایه ګذاري کوي. په دې چېر تاسو افغانستان کښې سرمایه ګذاري وکړي او همدارنګه یوازې یوازې نور سیم باندې آیا افغانستان کې دا زمینه برابره ده د ډاډ شته ده چې سرمایه ګذاران یا هغه څوک چې پانګونه وکړي هغوی ته دې دلته زمینه برابره شي سرمایه ګذاري وکړي او د هغوی خوندیتوب ته دې پام وشي؟ ګوره دلته ډېر داسې خلک شته دی چې د مختلفو ګواښونو سره مخ دي، اما داسې دی چې مرګ او ژوند د الله سره دی. مطمئن دا خو زموږ دی یو افغان ولس وګړي په توګه ډاډ ورکولی شي په دې چې په رښتینی ډول سرمایه ګذاري وشي په افغانستان کښې. باور وکړي یوازې که دغه د کونړ په سیند باندې سرمایه ګذاري وشي ګوره دغه اوبه که راوګرځېږي زموږ دې کښې توګه کښې دي ګوره دغه دښت او ښه کوم باغونه چې زموږ دي دغه خوړو باغونه به وګرل شي، همدارنګه بلب به پکې جوړ شي، مختلفې کارخانې به موږ ولرو. او سره د دې زموږ پاکستان هغه غزلي دښمن چې غزلي دښمن مو دی زموږ اوبه ور روان بیا خوا ته د اوبو به درته مونږ ته بارود را لېږي اسلحې را لېږي د دوی سره دغه لار به لېدلې وي او پاکستان به مو سمولی وي. دلته ګورئ زموږ که چېرته تاسو وګورئ زموږ ډېر تجاران او داسې ملي شتمن
خاوندان ګوره د کرکټ ټیمونه واغستل د کرکټ ټیمونه سره مې ځای وکړه ولا قسم کو دي ته هر ولایت کې یو یو ځواک او کارخانه مفتي دې کې ډېر ډېر خلک د مبارک په شي ګوره هر کار کې کېږي د وزارت نه کېږي که خیانت کېږي که وژنه کېږي که غلا کېږي نو لږ څه کېږي او مجبوري څه کېږي خو کله چې سره مشروطیت ولري اوس په یو بد دین دي په توګه چې چیرته سره یو چا ته لس لک روپۍ ورکړي دا هغه مشکل شي چې حل نشي خو که مهانه لس زر افغانۍ عاید ولري دا هم ټول مشکلات حل کېږي او همدارنګه دا چې تاسو موږ سره د ټلیفون لري ملمه یاست غواړم پوښتنه در نوکم چې دغه مرسته چې افغانستان سره شوي تاسو مثال د هند یاد کړو چې هند په پاکنیت باندې افغانستان سره مرسته کوي داخل په افغانستان کې داخلي سطح باندې د افغان حکومت ترمن څومره اطمینان شته چې دغه مرسته د پسمه توګه وکړول شي شخصي جبرون ته لاړ نشي ګوره دلته همیشه کوم چې په بل نوري ته غوته نشو به ځان ته هم فکر وکړو چې اول ما څه کړی دی هواد پکلا به خدمت مې کړی دی بل ته اوس هر امرسته کې چې هر حالت سره ورنه کې چې ګوره دې تکا او کومالیت په لیږه ته دا څه دې کار نه کېږي چې ګوره ځینې نور فزانو له کومه ځای نه لګینا پروازان کم ماشمه ورته ورتيږي او همدارنګه نور څه کارونه کوي دا نه چې نو په دې په کانې کارمن چې دا هیڅ کړی دی چې شخصي جوړ تنه دي دا شخصي جبر مالشي ولا یو تا دا د خریب ان ټولو په نامه باندې د دورشوی کې د بهر خو د هواد او ودن کې خدمتونه چې نه وازال د متفقین دي هغه په شکل داشتال عمره کې په دا خریب ان ټولو چې مختلف ان ټولو د تغیر نه زر ډالر ما د کومو کې د تغیر غوښتنې چې تمه د ریکارډینګ د نشته ورته هغه په ټولو ملي در افغاني کومه هم نه رسي ډیره مننه حنفی صاحب ډیره زیاته مننه که موږ سره په ټلیفون باندې آنلاین وی همداسې نو ممکن بیا هم باس سره وګرځېږو استاد محترم حنفی صاحب وویل چې هند د افغانستان سره په پاک نیت باندې یا په سمه توګه یا هغه څه چې دوی مطلب ورانه پکې نه ګوري خپل شخصي موخې نه لري هند د افغانستان سره مرسته کړي بل دی چې دغه مرستې شخصي جبونو ته هیڅ کلام نه زی او دولت په خپل کار باندې خو پیږي څومره موافق یاست د افغانستان بودیجې ته کومنګ مراجع وکړو د افغانستان بودیجې چې د لدو برخو جوړه ده یو دی برخه د بل انکشافي برخې په دې برخه کې هم د افغان دولت واز پر معاشاتو باندې فوکس کړی د مغه د معاشاتو ورکړه د نور د سي بنیادی معیارونه چې هغه د یو هیواد د پرمختګ لپاره پکې تغییر ولیدل شي مثبت تغییر نشته دی او په انکشافي برخه کې ټول اوایت او د مصارف او مسائل چې دي د نړیوالو مرستو پورې مشروط شوی دی یعنی انکشافي پرمختیایي او زیربنایي پروژې چې هغه دوامدار او غوړي هغه د بهرنیو مرستو پورې تړاو لري په دې کې بیا مشروط موضوع ذکر شوی یعنی د بهرنیو مرستو نه افغانستان د استفادې په برخه کې استقلالیت نه لري نه خپلواکي نشته دی چې دوی هغه بهرنی مرستې چې په کوم ځای کې ضرورت یې او دولت لازم وګڼي په هغه کې په مصرف ورسي که هند دومره د افغانستان له درد او د غم او د افغانستان د پرمختګ لپاره هیلې لري او همکاري لري نو دغه مرستې د افغان دولت په واک کې ورکی ولې مشروطې نو فعلاً د څه کوم څه نه دی ول شي چې هند څه مشروط کړی وي نه بهرنۍ مرستې په مجموع کې چې د کانفرنسونو لارې له په مجموع کې بیا مشروط دا مشروط دي او په اوسنی وخت کې د هند دغه مرستې د دې تر شا مختلف تحلیلونه لاسرات لای شي او دغه لامل موږ دا غنلای شو چې د اوسنی نظام د حمایت په خاطر باندې هغه خپل منافع لټي یعنی وازی د افغانانو د درد او د وژنې لامل دوی تشويش نه کوي چې افغان وژنې دلته ودرول شي بلکې د سیمې ل ابر قدرت هیوادونو سره لکه پاکستان سره د غوړ رقابتونه دي
تاسو وکړه چې په دې نږدې ورځ کې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ یو هوکړه صورت ونیو او د محلويش پر اساس باندې د عملی کړنو وختنه پکې ذکر شوې ده. نو دا هغه مسایل دي چې هند په دې برخه کې تشویش لري، د خپل رقیب سره د رقابت په خاطر باندې واړی سول او جګړه نیابتي وګرځي او همدارنګ لدی مرستو چې دا د فشار دی وسیله په توګه دوی کولای شي وکړي، او هغه خلک چې په نظام کې د قدرت پر اساس کې قرار لري د دغه مرستو لاري د خپل موخه لپاره ترګټه واخلي. نو دا یو جدا باز ده. او بل مسله د افغانستان د دغه مرستو په مقابل کې ژمنتیا ده. نو تیرو فعالیتونو ته کوم مراجعه وکړو حکومت وګورو، دوی د اداري فساد سره په مبارزه کې پاتې راغلي. که تاسو وګورئ د افغانستان نوم په د اداري فساد سره د مبارزه په لړ کې ولسمشر وايي پرمختګ شوی، واځي په ټولو مواردو کې دوه موارد پاتې چې عمل شي ویني نو ټول تطبیق شي. نو پرمختګ خو موږ خو یې ګورو چې په نړیوال د نړیوالو احصایو راپورونو پر اساس باندې افغانستان یو له هغه هیوادونو نه دی چې د اداري فساد په لیست کې شپاړسم مقام لري. که تاسو وګورئ چې یو مطالعه یا یو محصل ته تاسو وایئ چې موږ د سلو نه تاسو ته شپاړس نمبرې درکو، نو معلومه ده چې هغه ناخواښ دی په دې باندې، او شپاړس نمبرې د ناکامۍ نمبرې دي. نو د افغان دولت د اداري فساد سره په مبارزه کې د ناکامۍ نمبر اخیستی ده. نو هیله دا ده چې د بریا لپاره او د ژمنو د عملي کولو په خاطر باندې په نوو میکانیزمونو باندې کار وشي، او نړیوال دې هم په پټه سترګه او یوازې د سپینو پاڼو پر کرخو باندې بسنه ونه کړي. نړیواله ټولنه هم د دولت د حکومت تر څنګه د غیر راپورونو تر څنګه ولسونو ته دې مراجعه وکړي، عملاً دې وګوري چې آیا حکومت هغه راپورونه چې له موږ سره شریکوي په عملي برخه کې د ولسونو په ژوند کې یو مثبت تغییر راغلی که نه. نو ولسونو د زیات شکایتونه لري، پوره شکایتونه شته ده، او د دغه مرستو مصرف چې څنګه تمه کېده په هغه شکل نه ده شوي، او تغییرات په هغه تمه چې په میلیاردونو پیسې راغلي. یوه پوښتنه چې غواړم تاسو نه وکړمه چې د فساد په اړه باندې څرګندونې دي. طالبانو د جنوا تر غونډې وړاندې یوه اعلامیه خپره کړه، هغوی ویلي چې نړیوال باید زموږ سره په همغږۍ د افغانستان سره مرستې اعلان کړي تر څو مستحقو خلکو ته ورسیږي. دوی افغان حکومت تورنوي چې دوی فساد کې ښکېل دي او دغه مرستې چې کېږي شخصي جیبونو ته ځي. څومره د طالبانو دغې غوښتنې سره موافق یاست او څومره د دغې په دې تو سره موافق یاست؟ افغان دولت هم هغه د مرستو د جذبولو په خاطر باندې چې کوم چارچوب وړاندې کړي په هغې کې درې موارد ذکر شوي، یو د سولې مسله ده، او دویم د دولت جوړونې، او بل د بازار یا د خصوصي سکتور په برخه کې پاملرنه. نو د دغې چارچوب پر اساس باندې نړیوالو مرستې را جلب شوې، او هیوادونه ژمنه وکړه چې افغانستان د اوربان په برخه کې چې یو پراخ یا وسیع اوربان واوسي دواړه طرفین مکلف ګرځولي تر څو دوی مطلوبې نتیجې ته ورسیږي. نو دا هماغه د طالبانو غوښتنه وه چې دوی د راتلونکي نظام په هکله فکر کوي، یعنی د راتلونکي نظام چې هغه د اوسني نظام د ترمیم شکل واوسي او بله بڼه ترمیمي شکل ولري. همدغه نیمګړتیاوې دي چې هغوی دا توجیه کوي او نړیوالو ته د یو دلیل په توګه وړاندې کوي چې د 19 کلونو په جریان کې اوسني نظام کې پاتې خلک دوی په دې ونه توانېدل چې د شتو ناخوالو نیمګړتیاو مخه ونیسي. نو د طالبانو د غوښتنې پر اساس باندې نړیواله ټولنه هم توجه کړي، او د مرستو ډیره برخه ممکن د سولې پر موضوع باندې راوسرخي، یعنی ټول هیوادونه دا ژمنه کړې چې د بشري حقوقو د خوندیتوب او شته لاسته راوړنې چې هغه د بیان د ازادۍ په برخه کې، د بشري حقوقو په برخه کې، د دیموکراسۍ په برخه کې، او یا په نورو بخشونو کې ډیره برخه یا د مرستو د ژمنو هغه د سولې په تړاو باندې ده. نو طالبانو نه هم غوښتنه شوې ده چې باید دوی د اوربان په هکله خپل دریس وښیي، او چې څومره ژر کېږي
څومره ژر کې دواړه طرفین د اوربند مسله مطرح کی او دا یو سیګنال غوزنی دی چې نړیوال کولای شي د دوی په دغه اپشنونه کې کچیرته توافق صورت ونیسي نور مرسته د دوی هم رسونه علاوه تورونه شته خلک وای چې اسناد وسره شته چې نور هیوادونه د طالبانو سره مرسته کوي غټي غټي مرسته سره کوي آیا دغه مرسته دوی دی ول سره شریک کړي یا هم د سیم امکان درلود کړه دغه مرسته د طالبانو سره په همغږي شوی دوی د پرختیام د په جګړه باندې نو مصرف کړي دی ول سره د شریک کړي وای نو جګړه د جګړې دوام دواړه طرفین ځان ته جلا دلایل لري او د ماغه دلایل پر اساس باندې دا جګړه دوام لري خو جګړه د افغان ولس په ګټه نه ده دا اوسنۍ جګړه هم نیابتي ده د سولې پروسه هم ځینې خلک ځینې هیوادونه او د غیلا سپوسی دلته غواړي چې دا نیابتي وګرځي نو د جګړې په جریان کې حتمان مرسته شته همکاریان د هیوادونو وجود لري او دا جګړه په تش لاس او په تش وسایل او تجهیزاتو نه کیږي ځانته امکانات واړي د بشري وی موجودیت او د نور مادي امکاناتو شتون دا هغه سرچینې دي چې د دواړو طرفینو د جګړې د دوام لپاره ضرور ده نو مرستي شي خو د وصل لپاره تصمیم باید د سولې پاک لونی ول شي یعنی د افغانستان د راتلونکو تعریف لپاره د راتلونکو مدیریت لپاره همدغه مرستي شي ډیر مننه مناسب زینو ډیر مننه استاد محترم موږ سره انفیسه بیا په لیکه کې ده انفیسه تاسو زما غاغوري اور مهرباني وکړئ تاسو به د طالبانو د غوښتنو په اړه مورې دی وی کپ هم دغه موضوعاتو څو ویل غواړي د دې د موږ په اونده شکل کې وایم اوس ک طالبان غوښتنې لري هم دا د نورو غوښتنې د طالبانو خپل غوښتنې زه په دواړو طرفونو باندې د پتوګاریان چې راځي نور د غوښتنو نه نور د فرمایشونو نه نور د شرطونو نه تیر شو ا بل افغاني مذاکرات لپاره د اوربان شرط ته باید اوربان اعلان شي اوربان سره سم بن لغوانی مذاکرات شروع شو هم دارنګ اصول ته موږ دې نږدې شو یو دا اوس نور مونږ کوم خپل فرمایشي نه مني او خپل خبرې زموږ له خولې وباس دا ډیره جالب ده دا هیات دې نور باور وکړي چې په عمل دا نه وګړي چې په عمل دې د خلکو حالات ورته او نه هم چارواکي هم دارنګ د یتیمان زمون باور کړي په سخت حالاتو څخه تیریږي دوه طرفونه تاسو هیله دا غوښتنه ده چې د الله په خاطر د الله د کلام په خاطر دغه پلس په حق کې تجارت مکوي راځي چې په خپل کې سره خپل جوړ شو او نور د خلکو د فرمایشونو نتیر شو همدارنګه چې تاسو موږ ملي د تجارت د طالبانو سره مرسته کوي د ایشانو سره مرسته کوي د شای چې موږ اسناد هم ولر غوښنو نو مخکله دي چې موږ هغه باندې کار وکړو هغه شاکو هغه خلکو ته دا غو اصلي کیری مارې چې موږ مخکله هغه باید هغه خلک هم طالبانو باندې نور فشار راوړي ترڅو په بل افغاني مذاکرات ته کې همدارنګ سولې ته فرشتي ډول ډیره مننه دا چې زموږ د خبرونې وخت پای تر سره نو غوړو موضوع لنډه کو قاری سفریدون نفي موږ سره د ټلیفون په کرخه باندې وو قدرمن اردوونکو د خبرونې وخت پای تر سره په ټوله کې د موضوع په تړاو موږ سره ملمانه حضرت جعفر عرب د پانتونو ساده اوندرنګ د چارو شون کې افضل الله خیل وو او د دوی نظرونه د عرب سره نظر دا و چې د مرستو په باب افغان مخکینه او وسنۍ چارواکو لانه چلان نه دکړه او اکثره بهرنی مرستي شخصي جيبونو ته تللی دی او مخکم لاړوي وسم روان دي دوی د سیمه هوادونو نور نه غواړي چې افغانستان دی د وسلوالو یاد ترهګرو ډالو په مرکز باندې بدل ویم دغه سیزه کې غوخونه ترې نه بیا نور هوادونو ته پیدا کیږي نو دوی غواړي چې دغه مرکز د ترهګرو په بد په هیڅ باندې نه وي او پاتور ورسیږي دوی مرستي ته خوشبيني او امدارنګ په ټوله کې خبره ده کوي چې ستونزه ده چې افغانستان په مرسته شو پیسو کې خپلواک نه دی او په خپل خوخه باندې دغه پیسې نشي مصرفولای او مشروع ډول باندې وینو ځکه پرمختګونه هم درمسته کیږي د انفیسه چرګندونو ته
اشاره ویل چې هند هند غواړي د خپل رقیب پر وړاندې د غمراستو خپل موخه ورسیږي او خپل موخه پوره کړي. همدارنګ علي خیل صاحب ویل چې د نړیوالو مرستو سره سره افغانستان کې غربت هم شته، د نورو ستونزو هم افغانان غالي، او د امریکا درې سوه میلیونه ډالرو مشروطولو ته اشاره وکړه چې د غمراسته د سولې قیمت نشي پوره کولای، او که دوی رښتیا هم غواړي چې سوله رامنځته کړي دوی په اسانۍ سره کولای شي، یوازې دغه مرستې نه دي چې په افغان سوله کې د مهم رول ولوبوي. همدارنګ وایي چې هر هیواد یا بنسټ چې مرستې افغانستان سره کړي د خپلو ګټو او د موخو لپاره یې افغانستان سره دغه مرستې اعلان کړي دي او خپلې موخې او ګټې پکې لټوي، او وایي چې نړیوال چې د افغانستان سره مرستې اعلانوي نو خپل هم دوی په فساد کې ښکېل دي، ځکه وایي بیرته د مرسته شوو پیسو راپور نه غواړي، یو هغه پروژې چې اعلانېږي د هغې تراپور دوی ناخلی. قدرمن اوردن کو تاسو نام مننه کو چې تر دانمره سره مال وای.